شمشاد اسپرس باز ایدم المستون شمشاد اسپرس باز ایدم المستون او قدر دم الما کبھی ہم دل تش راستون شمشاد اسپرس باز ایدم المستون شمشاد اسپرس باز ایدم المستون نو ما باندې خدا تفشیش دے چرتا پیشو گانو باندې نه کھڑلے جی اے اے گل آغا یو خبر باورا زما رو را پیدا کے کس ما رو را پیدا دے شو زما بٹول باندې دا ود و دے کے چکا ما دا والا سوانا دادا آغا الگ تلو جے کے تو پخپل لا چرنگے مو چات مو کنا نو وے وے اس تو تے مو خونے دو خونا کلا چابوندے شک ہونے کو آتا باندے ناش شاکیون خونو زمین خبر خو ما داسی اور دل دی چغره تا نری زیاتم بو زمان کو شو زسر نیم خبر ما تو کیسه معلوم اپنی سکا زبر تا سره وان مال پر رو را کی شوی پر پخلای چ دو سے اتلم روتلم نو موی کچ خدمات نی چای تا مزل کی گینو ہزا زریم قربون نہ نہ تزا کار با اوشی خوچی داو تا لوگه کم چه شکاوی؟ ولی وره ده غشنا زورا لام نوستا ترنگی با تیریگی اوس بسی کیگی زالا بلا با ده خوڑه لیگه نا دوست کورو کانا چی مایی سر خوڑه لیمه و خوڑه ورپاسه می شنگلی و خوڑه لیمه زیره با ده سر او سر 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 اوس اگر داده چه دا دم شوی دوی ندا دا بزر آلم تا لگه گو و اغابم و تا زنگه کن دارا تو یا ردم را نخری بخری اخیر تا چرد کیز دکڑی دی یره نازو دا دا سکارو چیز ما شوم ما دا وقت کی ویزا مو عمر چکم دی تقریبا شپار سکالو ما پش پگم که سبق وی او دا دی دا تی پو او دا تو کو تقارو سر ما دیر دیات شوق وی شورو کی چیزی زر سکول کی دا سر دیر نوار گونده کم یو را در تا استاز کل سشو یو گونو نیسا ما دی دا چانا بس چوکی را تاییو په دغه وخت کې ماده د زناور نه ده د غوا میخي او د دې سيزونو आवाजونه د غکړو جوړ کړو لکه غړې ته چې بچي आवाज کوي کنه غړې ته اب وي وتا کنه یا ب نه غمور ورته وای سر ا دې میخي ته چې دا بچي आवाज کوي میخي ته مورې یا ما یا غمور ورته وای دې ما سلام خان باندې سلام دے سلام دے سلام جی جوړ باندې تا دے جی وعلیکم السلام ګل آغا سنگه بس ما باندې جوړ دي تا باندې سنگه دے جی خیر دی ایو شکر دی ہاں جی اشیر باز خان سنگه دے اشیر باندې خان ما غسه سره باندې تا باندې راغلم نجی بس جٹ ز ډیر تا باندې دے سلام دے جی اگے باندې ډیر زیات هم دردی تا کړی دی منوم جی منوم خان جی ایس خبر نه دا داو زما فرض ہاں جی زړه باندې غوړ جی تا باندې پیالی باندې چه اوس ننډیره مهربانی نجی مهربان باندې چې ضرورت باندې شته چې ضرورت باندې شه یو پیاله چې تا باندې سکو بیا ګور جی سور باندې غبین دی جی ګورا ګورا زماله ته نکی بس پرېدا بس زما زړه غواړي تا باندې پیاله چای باندې سکو راځه ما باندې جی ګورا زه خو يم بس پرېدا نه نه دې تا چتا پرېدا جی نه ډیر زوره وره جی زوره ما باندې جی اره شو ما پاتیګا اوس بوروچی دلې پاتیګا Wow.
زان سنه سره خوري جام دې دې سمره خو نه دې بیا تر سپوري ولې را نغلو را بشي په نو ما مشه قران نغلو بیا تم را مونږ نصیب چت ام مطلب مې دا دې چې دم را بد نصیب خو نیو کنه را بشي که خیر دې خبر چې ما ضرور کم خلاړو تا تا ګولاغه ویلی نو چې هغه کوزنای وکسې وګرځولی وا او هغه کوزنای کې چې د نوغه ته توریالې ښکار شي و او جام دې دې را بشي اے نور محمد صاحب زستا په مطلب نو ډیر خپویګم خدا وخت دې خبرونه دې ګوره خاپره دا دې لوخه راغلو اے نور محمد شاہ ورز ما پرو گد چی شک می دے دا عقل یا لگا تے چھ تا روک شے وی ہا دا گورا خور جان لا لا تمی ما پوری ٹو کے مسخری کئی اے دا تے ما پدی روپ سلا ٹو کے مسخری ولی کئی دا دنا شرف دا تا پوش کوما چھ دے چر تا اوش پوری رشتیا وی کنے نور جان نو اخر تے دا سی چی تے تلی بی بی تا پوسا خور جان زه چې سهار بار ووتم ما وی چې لږه تازه هوا به واخلم نو چې مې وکتو یو تور جیب مې په خوا کې ودرېدو او چې په ځان پوهېدم نو بیا بې
خوشه کړو مو جیب ته خېجولې وما وای زارو نو بیا نو بیا داسې چې بیا مې سترګې وغړېدې او چې مې کتلو د یولسم منزل په آخري چت کې په یو کوټه کې اچولې وما او اته کسان راته مچینو په لاس ولاړو او پوته دې زنځیرونه و وای قربان دروغ لږ وایې دا کوټه راباندې راپرونیسي وګوره خورجانې لالا بیا څه وایي دی خو ستا په راتلو باندې هم خفه دي خو زه دې پرېږده ته خپله کیسه کوه خورجانې ما ورته ډېر وی چې پرېمې دی خو نه پرېښمه نو ما ول د لاسونو زنځیرونه وشلوله بیا مې د دې خپو دا زنځیرونه وشلوله او بیا مې په هغه کسانو شروع وکړه نو یو مې یو نه راویشتو بل مې بل نه راویشتو او بیا مې ټولو نه یو پن جوړ کړو او د یو لسم چت نه مې لاندې راګوزار کړو اوس زما ترزنه اوس زما بادر ورجانه او تا نزار قربان ودې کته ودې کته نور ماما چا زما درور توره دې کې تاسو ما ته دا ووایئ چې د منلو کومه خبره ده ورجانې ته وګوره لالا ته که نه نور ماما چې څه زما ورور چې څه ومې دا ټول هر څه رښتیا دي نو همدغسې کړې دي ځکه چې دا توریالۍ دي توره یې وکړه ربا بخنه غواړم بخنه توبه توبه زما توبه نن خو الله سخت ستړی شو راځه چې ویده شو اسنا دا خو کشر رئیس صاحب دی دې دلته څه شاخی پوښتنه به تر وکړو زرعالم خان زرعالم خان دا خو سم د خوب ګړې دی و زمون کوټې ته م راغلی یې او زما تر شک دې مچولې دی اواز هم نه راکې زرعالم خان و زرعالم خان دا تو شک به تر اخوا کو زرعالم خان جکسا دی خو بیخي هیڅ غږ نه کوي زما په خیال چې سړی خپې اګرې ته کړی دي وو ګوره چې سا اخلي وکه یا شاشا یار لا خیر زما په خیال زړه نه درځيږي تا خو یې په تندي سر کېښود ولې زړه یې په سر کې نه سو وو خوار سي په سر کې مازغي زړه په سینه کې وي په سینه کې شاشا شاشا زما په خیال سړی جوړی ختم دی وو اوس په سکیږي څه به کیږي وایم زه چې نیکانو ته هلو وایو ځان ته کار ګورې ولې هغوی خو به اوس په موږ دغه دعوه کوي چې د تاسو په کوټه کې څه کول او د دې خبرې خو موږ سره جواب هم نشته موږ به ورته وایو چې موږ خپلې کوټې ته راغلو نو دې په کې مخکې نه پروت وو دا دومره اسانه خبره نه ده آشنا که په دې کیس کې راګیر شو نو کیدای شي چې باقي عمر زموږ په تورو تمبو په شا تیسي وای مورې اوس به څه شی کېږي ژاړه مه سوچ پې کوو خاطر کولو په دې دوو ګوتو کې به تې سا وباسم د نن نه پس خو دې دی ما ته پورته وګوري نو تا ته چې ګوري نو خامخا به ښکته ګوري ځان پوهې که زه د دې شمشاد اکسپرس رئیس یم ما ته پته ده قربان پیبان تا ما ته قربان وي Ты на чай помогу, а я тебе на поводу помогу.
استاد چې څم شوی دی کنه خنه دی شي اسی یو کاڅو خبر شو نو څه پکېږي خله باندې چوپ وکاسه بکېږي څه چې شوی دی خیر شوی دی بس چوپ اسی استاد مولا تاسو مې سوسیږي چې ته غلط کار شوی دی غلط باندې شوی دی هغه وخت کې لاله چې باندې نه ولې دی هغه وخت کې خله باندې چوپ وایي چې څه غلط کار باندې شه ارام باندې درې بس خبر باندې نه شي استاد تما غشتیم نه پویا ولم چې را دو څه کاوی انا تا باندې خمشون دی تا باندې دود پیتا بچا دی ہے ته هغه وخت کې سر کې باندې پټو تا باندې لالی تراغله دا سره خو می غوړی کنه چې لور شم او دا ټولا کې ساده سارا مولیکون لا تی راکم ما باندې زړه غوړی نه تا باندې را باندې و بیڑی باندې چاته سینه ما باندې کار غوړی چوب خله باندې باندې ساته پرې دې استاد چې لار شم اوال و تا وایم پدې کې به زور علامه هم خیر وي او د مو به هم خیر وي وای ډېر کړه تکړه د تبون ته مو کا خپل باندې و چې ته باندې پیته کوم مونږ باندې کار سره ګوره چوب خله باندې باندې کا ته ری چاپ اسی استاد ما وی ورڅم نه چې لګي وکاسم چې زور علامه څنګه وي وای بیړی باندې چاپ دے او چوب نه چوب نه سینه ځان باندې غل باندې ثابت کو ته انسان کې جانور ہے استاد نو ته می پوی کا کنا زه څه وکم ته سه وکه ته ډانس مون دیو کا اتړ مون دی وا چوا ہے لوګر مون دی رہ ہو کا زه چا بزا چه خبر ا دی اتن شو کنا غلو چه وسه دی تا چاو او تک تت سره بور تو ما تا کا و تک تا کبیره زرالم خواغشان کوټه کې پروت دی او ام تم ورته ګورم زبم ورته ګورم اوس به ته چل کیږي ام دا غم خو زما غستیم چې دې دل تراغه یې څنګه دې دل تراغه لنه دی چار وسته دی یا چار وړه دی دا به چار وړي وو زه تر څه خبرم خو دا غل ټون په زخم خا کوم ګل پانی ته په ما دومره قبر ولی کې زه په تاسو وکم نو ته دې تم نه ګورې چې زه ستا په عشق کې لکه د لیونی سپي سروالې بروالې ګرځم نو ما درته ویلي دي څه ته ما ته امر وکړه زه تا د پاره هر څه کولی شم د اسمان نه دله ستوري م راکوزولی شم ما له د اسمان نه ستوري راوړه د کاڼي نه مشه ګل پانی اے کاخ نه پړکا ولې خور جانی اسی او یجنې دومره میک اپ افیشنت دی جت نشتا ها بلې بلې پتا باندې موږ دې ته سمارټ ډینګ نه کوو بلې بلې خورې دا غریب خوتا سم په مخه واغشتا ته غلی شه ستا په کیسه کار دی ځان دې شرمولې نور ما بشم دا سې کارونه کوي چی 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 خیر دی ګل پانی د خور په خبرو مې مخه پکېږه دا غي خو یو داسې دی او بیا اندروریانی خو یو لغاسې سدی و دا څه په غمو اورېدلې یو زه خدا غا فکر وړم چې دې باندې دی جای سر وړو څنګه زه خو ته یری کوم وو یری جما و هم غم یو کچ د دی جای سر یو باسو څه غم یو کو دا سه کار بو کو چې شپه په خسي او خلک وې دسي موږ براسو دې بو چت کو بار به واچو خوشم ده خوشم ده خو سر از چې اوس بار لارسو چې د بار د خلکو را باندې شک جوړ نسی Shamshad Express, Valdez de Mil Mastuz, Shamshad Express.
شمشاد.